دو بعد کمانډر داوی غلط ثابتول لپاره د پاکستان بارونو چاو دفتر لخوا د غیر ملکی مبسیون ته د ال او سی دوره پر ملکی سفیران او های کمشنران وقت و دینی لم جلم تر رسول شوی و د جورا شاکوټ او نوسیری سیکټر دوره کوي. ڈی جی آئی ایس پی آر دو ٹویٹ دلاری وائی ہندی ہائی کمیشن د خپل آرمی چیف په داوا کلک ولاړ دی اغوی د ایل او سی دورې له وقت سره لا نړو د نړۍ عالم وسیون ته مو د هند د دروغو دعوی غلط ثابت کړې وایي. هندي سفارتکار او بهر ملکي وسیونو سره په تګ اخلاقی جرأت هم ونه کړی شو. د بهر ځواکونو لخوا په کشمیریانو د ظلم لړۍ جاری وادی کې د کرفیو لاک ډاون نن یو کم اتیای مورز مسلسل کرفیو لاک ډاون له وجې د روزمره ژوند په ټپه ولاړ. سکولونو او نور د تعلیم درسګاو کې د درس عمل معطل. کورنو کې د خوراک څاک سیزونو هم سخت کمی. د بشري حقونو تنظیمونه د بهر په جبر خاموش. پخوانی وزیر اعظم د پاکستان مسلم لیگ نون تحیات قائد میاں محمد نواز شریف جیل کے طبیعت خراب دو لوج اسپتال ته منتقل داغ مختلف ٹیسٹوں شوی. د نواز شریف ذاتی ڈاکٹر عدنان 13 روز داغ صحت پاڑ رپورٹ پیش کرے وہ ڈاکٹر عدنان وائی د نواز شریف لیٹ لیٹس کم شوی اغت د پوری علاج ضرورت تے. د نواز شریف زوی حسن نواز وای نواز شریف د زهر ور کولو اندیښ نه لرم. پلیټ لیټس کمی بدن کې اله راځي کله چې انسان ته زهر ورشي که نواز شریف ته څه هم وشو نو ذمهوار به یې اعلی چارواکي وي. د جمعیت علما اسلام فی مشر مولانا فضل الرحمان د نواز شریف د صحت په اړه تشویش اظهار کړی وای ناڅاپه د نواز شریف طبیعت خرابېدل د فکر وړ خبره ده. نواز شریف د حکومت د سیاسي انتقام سره مخ دی. حکومت دې د نواز شریف غوره طبي سهولیات یقیني وګرځوي. د وزیر اعظم اطلاعات و مشیر فردوس عاشق آوان وای د نواز شریف اسپتال ته منتقلي او ډرامه ده. نواز شریف په ټیک ټاک دی دا د فلم یو شوټنګ وو. نون لیگ بدې عمل د احتساب نه نشي بچ کېدی. په آصف زرداری د جعلی اکاؤنٹ کیس مقدمه پخوانی صدر آصف زرداری او د هغه خور فریال تالپور په جوډیشل ریمانډ کې د نومبر 12 نیټې پورې توسي د نیب لخوا آصف زرداری او فریال تالپور د اسلام آباد احتساب عدالت ته پیشي. جج جسټس محمد بشیر د مقدمې اورېدنه کړې. ملکی سیاست کی تاوجن صورتحال حکومت اپوزیشن ترمنز ڈیڈ لاک برقرار. موجود حکمرانان د دروغ په وادو ولس گمراہ کوي. حکومت غلط و پالیسو له وجې ملک تباہی ته روان دی. د جے یو آئی شورا اجلاس ته جمعیت علماء اسلام فی مشر مولانا فضل الرحمان وینا وایي حکومت د مذاکراتو موجودگی کې دڑکې ورکول سره ماحول خرابوي. د جمعیت علماء اسلام رهنما سینیټر عطا الرحمان وایي که د لانګ مارچ مخنیوي لپاره ایښودی شوي نو کنټینرې به تس نس کوو. که د پرامن احتجاج مخه کې خنډان واچول شو نو صرف اسلام آباد نه بلکې ټول ملک به جام کړو. د سینیټر عطا الرحمان لخوا حکومت ته دړکا. د مرکزی حکومت نه علاوه صوبائی حکومتونو هم د لانګ مارچ مخنیوي لپاره چمتو. د خیبر پختونخوا مختلفو سیمو کې لوی کنټینر د سړکونو بندولو او د جی یو آئی لانګ مارچ مخنیوي لپاره جمع کول عمل شروع شوی. د بلوچستان حکومت د داخله چارو وزیر وای جی یو آئی ته به د سیکیورټي اندېښنو له وجې د لانګ مارچ اجازت نشي ورکولې. د بلوچستان نه لونکي ډلې به منع کولی شي. د نون لیگ رهنما کیپټن ریټایر صفدر د لاهور پولیس لخوا په خپل حراست کې اخیستې شوې. پولیسو کیپټن صفدر د راوی ټول پلازې نه گرفتار کړی. پولیس وایي ریاستی ادارو خلاف اشتعال انګیز خبرې کولو له وجې د کیپټن صفدر خلاف مقدمه درج کړې شوې وه.
د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان یو ځل بیا هلته د ډاکټرانو سره مذاکرات او پیشکش وایي حکومت به د سیاحت اصلاحاتو نه نورستو کیږي تحریک انصاف حکومت ملک ته ترقی په لور روان کړی د صوبې انفراسټرکچر پرمختګ د صوبایي حکومت په ترجیحاتو کې شامل دی د سوین اور برخو پرنګ په خبر ټول سرکاري ضلعي اسپیټالونو کې ډاکټرانو احتجاج جاری غریب ولس د علاج نه کېدو له وجې خواروزار وران زخته مریضان وای حکومت او ډاکټران زموږ ژوند سره لوبې کوي ډاکټرانو حکومت نه انسانیت نه دی عزیز بلکې د خپل مفاداتو له وجې زموږ ژوند تباهي سره مخ کړي دوانډلې دی په پوری توګه دغه شخړه هوار کړي د قومي کرکټ ټیم په خواني کپتان سرفراز احمد د کپتانۍ نه لري کولو معاملہ د سند ډیموکراټیک الاینس لخوا سند اسمبلی کې د سرفراز احمد په حق قرارداد جمع د سرفراز احمد واپسۍ لپاره د سند حکومت وزیر اعظم عمران خان ته هم د خط لیکلو فیصله لاتینی امریکای ملک چیلی کې هنګامي روانې د تشدد نه ډکو مظاهرو کې مړه شو کسانو شمیره یولس ته رسېدلې د حکومت لخوا کرایانو کې اضافه واپس اخیستو باوجود ټول ملک احتجاج جاری د ولس او پولیسو ترمنځ تاوتریخوالي له وجې سرکاري املاک ته هم په لوی کچ زیان د برتانی وزیر اعظم بورس جانسن ته پارلیمان کې لوی دشکا پارلیمان په بریگزټ ډیل دوباره ووټینګ لپاره د وزیر اعظم بورس جانسن درخواست د سپیکر لخوا مسترد پارلیمنت وړاندې ته د یورپی یونین نه د وتلو مجوزه ویزه معاهده منسوخ کړي